دې واقعي دا د کیسې شروعات شي هغه په اصل کې پشپګشتم مې کال 1900 دیش کې مخه ترال د ټکر سر تاریخ لرونکو چې کوم خدایي خدمتگارو د هغه وخت کې کم د انګريز سرکار په خلاف باندې مجاهدینو اغي د انګريز سرکار په خلاف د جدي جهاد لرو او اغي په خپل باندې کوشش کوو ځکه چې انګريز سرکار بار بار راتل او د دوی ګرفتاري کوله نو بار هره د مشران راجم شو وغي یو میټینګ کوه په میټینګ کې دا فیصله وشله چې انګريز سرکار ومونګه دلته نه گرفتاری بلکې مونږ با په خپل باندې مردان ته زو گرفتاری بورکو دا دغه وخت پختنو چې د خپل ځان د پردالک داسې د غیرت خبره غناله وږي چې وروره بمد اخو ډیره بيخوندې خبره چې سړي برازي انګريز برازي ما په خپل کورې گرفتاری بمد زما غیرت نه نه به هرال چې دا پیسې لو شو میټینګ وشو پټاکر کې داغه نه پس دا سي دغه مشرانو دا پیسې لو کړ چې مونږ به التګې خو داغه وخت چې کم انګريز پولیس افسر مرفي نو مرفي دا وې چې ناغه په دې باندې پزدو چې زدا مجاهدين بدو د دوی د دو کورنا غریبتارو بهر حال جی دغه پیسې لوښوله او د پیسو نه فست دي خدای خدمتګاران چې او اوی د پیسو لوکرا چې مونږ با سبا یعنی په ویشتم مئی باندې په مردان کې ګریبتاری ورکو بهر حال جی مجاهدین چې دي سار وخت روان شو او دغه سوسره د چم گاوند د لارې کوسی خلک چې یغره یوځی کېدل او رورورور دغینه یوغټ جلوس چي دغه جوړ شو او پای کې زرهانم شاملې وي پای کې د خوښه خلکو مزګه چي د یوغټ احتجاج چې د چا خاوند د 4 ور د 4 بجه انګريز سرکار ګریپټاری نو مور بي بي خور بي بي دا چي اغي ور سره هم دغه په شکل کې روانو د خپل نارینه ولچي دي اغي له دغه مړانه ور کوله تاریخ لکی چې په ویشتم مئی باندې دغه خدای خدمتګاران چي دي د ګریپټاری ور کول له پره د جلوس په شغل کې مردان ترواز شو او ورو ورو په یي خلک راځم کېدل او یو داسې تایم راغی چې کلی دی ګوجر غړې ته ورسې د ګوجر غړې د غلتو علاقه ده بلاره کې رازي او دغه دغه لوخ مخي د ټول لوخ مخي د اوسپنې کار چدل تک ډیر زیات اخدي بهر هله د ګوجر غړې ته کلی ورسې ده نو د کم انګريز پولیس افسر چو مرفي هغه هم د خپل سپایانو سره د غلت راغی او چې کوم خدای خدمتګاران او جلوس او پاغي باندې تشدد شوروګو تاریخیک د ابونو دام وایي چې په دغه کې تشدد کې اغي په زنانو باندې لاس اچوتک چې په زنانو باندې لاس اچوتک ا دغه د وژنا دغه چې کم خدای خدمتګارانو په کې یو کسو سلطان پهلوان نومي پهلوان به اوتوي او خپل نومي سلطان, سلطان, سلطان او سلطان پهلوان باندې مشهور دغه سلطان پهلوان ولګید او په دغه انګريز ابسرچو امرفي اب پغوانه د ذکو او وغه د اسن لاند روغورځه کلچي انګريز سرګا سپای دغه کس روغورځیده نور خلک هم پغوانه بیا تشدد شروع کوه وخت ټکولي وسره شروع کړ په دغه دوران کې یو ډیر اهم کردار دی چې دغه اولاد اوسمشته زموږ تحقیق مطابق او دغه اب سواته اب پنوم باندې یو ډیر بزرګ او پاکه خزوه او وغه هم په دغه جلوس کې روانه و دوبو مټکاو سره وا مونږی پسرو او مونږی په دیوج پسرو چیرې دا د مې د امیا شو ګرمي و نو هغه په لار باندې د خدايه خدمتګاران لوبور دا یو کیسه خپل عبادت او خپل غیرت غن نو ډیر څه نه پکې شامل وي پکې د وساتې به هم شامل و تاریخ دا لیکي چې خل د انګريز پولیس افسر چ مورفي چې هغه کوله پډس باندې ولګي او داس ناروغ ورزید او خلکو په تشدد شروع کوو چې سواته بهراله او دوی ډق منغي چې دغه د انګريز سرکار چې کوم د سپایو یا پولیس افسرو دغه سره راوځول او دغه رنگ انګريز چې دغه څښو دی هغه مرشو دغه دا ویل کی تاریخ لکی چې په دغه دوران کې ډیر زیات تسهیله راه لا طوفان راغي وق طوفان سلی چې دزیم شوروشي پولیسم فائرنګ کو نور پولیسم را رسیدل خو بهر حال زی دزې سلی او طوفان کې چې کم دغه مجاهدینو و غیر ورو دغه زینن ورو په تختیدو باندیشو او په دغه دړو خور کې غیر خپل ځان دغه انګريز سرکار د فائرنګ نو دغه زیننه غیر بچګا ځي په دویم ورځ باندې بیا سکهږي په دویم ورځ باندې انګريز پولیس چي دي هغه دغه مرفي یعنی انګريز پولیس افسر بدلی غستلو لټکر تر راځي او د ټکر په کلی باندې حمله کوي او دومره زیاته اندادون فائرینګ کوي ا چې دا غزه د مشرانو تیر کال چې بغلط ما کله په دې حواله سره پروگرام ریکارډ کړو نو دا غزه مشرانو اغي ته دا خبره کړو چې کم موجود وو اغي ته دا قېصه یادو یی د خپلو مشرانو نوریدلې وو نو اغي دا خبره کوله چې دومره زیاتې انګريز سرکاره دومره زیاتې ډزې کړې وي چې دغې ته سمره 19 وي نو کو سپیدارو یا کڼوري اونوي داغي اونونو ټوله پاڼه چي دي غا را دغه شوی بهر حال په دغه حمله کې چي دي ماشومان واړه زنانې اڅا سره چي دي اغي په نه د کړه مې په نه د کړې او په د زو باندې وشتلې دي او دغه وجنه تاسو بیا خیال کړی یو ډیر مشهور سندره دا د ټکر دا واقعیا چې دا پکې دغه د چې پټکر جنگ دی ګولې وری گیونه او نه پانی را جوینه او دغه سپک دام یو انتر پکې د چې ما شومان جړه کوي نه بهرال دا کیسه یاد د سندره سده د مونږ ته دغه اتښتمه یی کال 1918 دغه واقعیت چې دغه را پوتکی او هغه اوسم هر کال چې دی د ټکر په دغه کمی یادگار چدي دا غي سره باقاعده پروگرام کیږي د غوډي خدمتګار راځم کیږي خلک رازي او تاسو چې اوسم کله داسې تنګي ساید نه ټکر لزې تخبیل لزې یا د مرزونه یا د شاخ نمبر چین یا د چرته چرته نه تاسو په دغه لار باندې زې لوخاص د ټکر په چوک کې چې دغه کم ټکر دی د وبو د غرزې دوه چې کم دغه ټکر دی دغه باقاعده یو غټ مینار جوړ شوی دی لاسونه دی, دی او دغه تغییر چې پرزنزیرو نه پراته دي او هغه مونږ ته دغه واقعي یاد راکئ چې په سیستم مې کال نو لڅو دیرش کې دلته د دې ځې مقامی خدایي خدمتګاران او د انګريز سرکار په خلاف باندې سکړي وه احتجاج کړو او دا غي په بدل کې انګريز سرکار راغلی او او دغلته ډیره زیات په دغې خلکو باندې ظلم زیاتې کړو ساروی نو پریخو دي او غو مشرانو خبر کوله چې زنانه چې دي هغه د کلی نوېستل شي او ساید ته داسې پټیو او په غي پسلون کې زنانه کې نوول شي چېرې دغې به خورمتیون شي دغې تکلیفونه ځکه چې هغه یو یو کور تتل کورونو ته ب انگریز سرکار ور ور چا ساروی به ولا وجل او چون کی دغه د سواد دانیر راغله دي او ډیر یخی بومي ناغو چې کوم مجاهدین به اونیول ناغيله په دغه یو بو کې به ول تشدد ورکو برحال تاریخ په خبربان غوا د چې په دی واقعیا کې د او یو نزيات ا خدای خدمتګاران چې دغه شهیدان شو ډیر زیات پکې داسي او تقریبا 1 نیم سال نه پریکارډ باندې دي چې هغه شدید زخممن شو په دې کې زیات تر زمنګ د باجول <سؤال> د مومندو داشنغر د بدغه علاقې خلک چې دغه شامل <سؤال> او رورورور چې دي ا هغه دغه احتجاج کړ په دغه ځان هي کې چې دي کم مشران چې جو مسید بابا دغه سنوبرکا کا سید صد بلن کا کا او زلوارخانه جی او دغه باغی شاه صاحب دا هغه مشران دي چې داغي قبرونه دغه دا ته موجود دي نه پښته اوسم خلک داغي دغه دا مزار لو ورزي او داغي دغه دا یاد سي ديغه به هر حال چې زمونږ د سیمه دي زمونږ د وطن زمونږ د ملک ته دي زمونږ ته داسې ده دا چې دا دا په دغه الهوا په شانتي په بلېټ کې نه ده ملو شیږي د دې لپاره دي مشران ډیر زیات قرباني ورکړي او د دا یوازې داش نگر سیمه نه چرته چرته چې پښتون آباد او هغه د انګريز سرکار د بدمعاشي نه منله ناغيهم دغه شانتي مهنت کړی E aí